اوس دا تورو ته ګورئ دا بیا داسې ریشه ده ګوتره ګوشتی گوشت کوشت کوشتی کشت دا توري راغلي د دوی په اجتماعي ژوندون کې دا د ټبر د پاره د قوم د پاره دا یاد لرئ دا ګوتره کلمه د ټبر د پاره دوی اخیستې ده یعنی یو کول وي یو ګوتری وي یا ګوتره وه یعنی د کول چې غټ سو پوره پښه راله ګرده زه یې خیلی دا زموږ پښه ده یعنې اکاګان پکې رالو نیکهګان پکې رالو دا کازویان پکې رالو لږ سره غټ سوی خاندان د خپله کوله ووتی دا ته به دوی دا توره استعمالوي بیا د دغې معنا چې شوه د غوایانو د ساتنې والا ګورئ غوا مقدسه ده په دوی کې اوس هم د غوا ته مقدسوالی په هندوانو کې اوس هم شته په هغه زمانه کې چې به د چا ډېرې غوایې وې د چا ډېره غټه ګله به وه د غواو نو ډېر لوی سړی به ډېر به سرمایهدار و نو دوی به دا د غوایانو د ساتنې ځای ته دا توره استعمالوي زموږ خلک اوس هغې هم ورته وایي ما در ټول ډېر ځایونه ما ګابند هم اورېدلی نو ګابند داسې د فارسي توری دی په فارسي کې هم د خپل د فارسي نه دی دا ګورئ دلته موجود دی په آریایي ژبو کې موجود دی نو ګابند یې کوم ځای ته ویل چې غوا به یې کې تړله غوا چې به یې کې بندوله دا شان یاد له راستي اوس نو ګوتره پاتی یا ګوتره پاتی هغه ځای چې چیرې غواګانې تړل کېدې دلته ځینې توري بیا دا رنګه راخیستل سوي دي چې اوس پور یا ګرام یا ګرام اوس موږ کانیګرم علاقه ده سیمې ته راځي اوس ورته ګورئ لږ یې سنجوئ په خپله درته اسانه کېږي نو ګوشتا یې ورته ویلی و هغه ځای ته چې چیرې دوی پسونه کتل دا غوا یې کتلې چراګاسې ورته وایي اوس تاسو ورته ګورئ زموږ ژبې ته څنګه راغلی دي په څه رنګ راغلی دي ګوشتا یې هغه ورشو ته ویل چې د دوی په نامه به دا یادېدلې دا سیمې او دوی به دا کورنۍ د هلته خپلې دا وزې او دا غوایې څرولې دا تورې استعمالول نو د کشتیو یا کوشت د ټبر په معنا چې دی د جمع کېدو څخه ګرامه جوړېده ټبرونه چې به ډېر سو بیا به دوی څه ورته وویل ګورئ کهو لاړئ ګوتره کوشتی سوی هی چې بیا ډېر سو بیا رالی هی ته اوس ورته ګورئ سوکه سوکه ډېرېږي ځای راځي خلک راځي کورونه راځي او نن هم په ښارونو کې دا توري موجود دي ډېر ښارونه به زه در وښیم اوس یې واورئ دا د مجموعې یا د جمع کېدلو په معنا ګرامه چې ده ودغ ته ویل کېږي او ګرامنۍ د یوې ګرامې دغه دوی رئیس ته ویلی په هغه زمانه کې ګرامه به ځای ته ویلی چې تر نظامي نظارت لاندې به دوی ژوند کاوی او دا کلمې د مفهوم له لارې د افغانستان په شمال شرقي څنډه کې اوس هم دغه معنا لري چې د کلو کریو د زیاترو نومو په پای کې راغلي دي ګرام توری څونې کورونه لري څونې ځایونه لري دا هغه ګرم دی چې دوی څخه یعنی له کوله څخه یې ټبر کوي له ټبره څخه بیا ګرام کوي غټې کوي بیا چې دوی چیرې استوګن ول چیرې ځایونه دا یې په هغه نامه اخیستی بیا یې یو توره استعمالوي له ګرامه سره ویس یا ویسه یعنی د څو کلو او کریو اوسېدونکو ته به دوی ویسه ویل پښتانه اوس هم ویسا توره استعمالوي باور په معنا ویسا معنا باور د کندهار گورنر وی مشهوره سړی و ډاکټر توریالی ویسا داسې تخلص پر ځان یې شوی نو دغه نوم هغه ریښه لري له دغې کلمې څخه میشت ټینګ او مستقر کېدونکی ترجمه چې ده دا راوړي اوس نو په ځینې ځایو کې جانا کلمه هم د ویست مترادفه ګڼل سوې ده ویسونو مجموعه ته جانا ویل کېږي اوس وایي هغه ټوټه د مځکې چې په هغې کې څو کریې او کلي پراته وو ویسا دا بیا اوس ګورئ دا چې بیا ډېر سول بیا به دغه ته واوښتی کمال دی ګورئ زموږ په سټپ وایز نومانو کې ماشوم دی کشنی دی بیا لږ بیګی دی بیا یا بچی خو بل شی دی
بیا زموږ خلک وایي یا ځوان خو بیا پلستی دی بیا پلستکی دی بیا پلستی دی بیا پلستګور دی بیا ځوان دی بیا چشت شل نومان جونګی دی بیا دغه دی بیا شلور نومان اول وار ورای دی بیا اول وار شرلی دی بیا دو شرل دی بیا ورق دی بیا چشت ګورې د پسونو د غویو د هر کال خپل نوم دی دا د آرینو خاصتونه دي کشنای لږ تر هغه غټ لږ تر هغه غټ لږ تر هغه غټ سوکه سوکه یې پراخي نومان هم بدلیږي دا په ډېرو خلکو کې نسته ګرڅه دغه پنځه ګوتې دي د پښتو په ایسته په ډېرو ژبو کې د دغو پنځو سرو نومان نسته ډېر ژبې تاسو وګورئ نو چې کلي وه او کرې به پر یوه ځای سره پراته وو هغو چې به کرنه یو رنګه کوله جانایادا به یې ورته ویلې پنکه جانا به یې هم ورته ویلې پنځه کشتیه به یې پنسه کشتیه اوس ورته ګورئ دا پنسه کشتیه هم ورته ویل اوس پنځه کشته کشت موږ وچیشته کشت و کرونده توری موږ استعمالوو که نه استعمالوو اوس یې واورئ دا قبیلې له هغه پنځو قبیلو څخه چې ذکر یې وایي موږ مخکې کړی دی کوزات صاحب وایي پنځه کشتیه د پنځو مځکو په معنا د پنځو کشتو په نامه یادېدل زما او ستا خلک نن هم وایي کشت مه کړی دی کرونده مه کړې ده کرنه مه کړې ده کشتګر ښه کشتګر وایي که نه وایي کشی وایو که نه وایو دا د کشي توری ډېره معنا لري دا په نورو پښتنو کې نسته نور خلک یې بزګر لولي نو زه خو وایم د دغه کشت او کشي سره کشی کشت کوونکي ته زموږ خلک څه وایي کشی وایي که نه وایي ښه د کشي کار ته څه وایي کشی کار کوي دغه څه وایي کشیوغ وایي که نه وایي نو کشیوغ توری څنګه لغت دی کشی څنګه لغت دی کشت څنګه لغت دی اوس مو څو زره کاله شاته بوتاست اوس مو سر خلاصیږي زموږ دغه ژبه دغه لغتونه دا ډېر پاخه دي دا د هیڅ چا په اصولونو نه رد کیږي چې د فیلالوجي پیمانه پر ژبه کښېږدې چې یاره له ما سره خو دا توري اوس هم سته نو ژبه خو زه ډېره زړه در ثابتولی سم اوس نو د ویس د رئیس په نامه وسپاتی راجان دا ورته ویل کېدل راجان توری اوس راجا دی اوس هم یې راجا پلانا دا په هغه زمانه کې ویل کېدی د آخري کلمه چې ده وایي د شاه او د بادشاه په باب کې استعمال سوې ده او هغه ځای ته به یې پور ویلی چې باچا به پکې اوسېدی پور نن سبا نه و څونې پوران توري سته دا پور دا ریشه لري اوس اندازه وکاس چې باچا به بیا چیرې اوسېدی شاه به چیرې اوسېدی پور به ورته وایي اوس به دونې ځایونه فتح پور وټاپور سلطانپور خانپور کانپور جامپور څونې ډېر دي ګورئ دا ژبه دارنګه پراخیږي نو دا به دوی ورته ویلي او د دا یو مستقمې کلا شکل به یې درلودی کلا به نو هم ډېره زوروره وه ولې باچا به پکې اوسېدی د هر چا کار به نه وي هر چا به له مخه نه سوه ایستلی نو دا مځکې به د دوی دغه رنګه آبادې ولې غرض مه دا دی چې د پښتنو چې کوم اوسنی ژوند دی د کول په معیار د لغتونو په معیار د مصر په معیار د نر او ښځې د میړه او د معاینې د پلار او د مور د اختیاراتو په معیار دا دونې سره یو رنګ دي چې نن یې هم هغه حیثیت دی د لور یا د نجلۍ د عزت په معیار نن هم هغه رنګه ولاړ دي او لغتونه د پښتنو په ډېرو سیمو کې دا توري اوس هم سته هم د ګرام په نامه سته هم د کهول په نامه سته هم د پنځه کشته د کشت په نامه سته هم د کروندې په نامه سته هم پنځه دی نن سبا په پښتنو کې هغه ویس او ویسا د باور په معنا دا ګر توري سته دا توری سته دا توری سته کشت او کشتۍ دا سته اوس وایي که نه وایي نو زه خو ګه سره هغه د زردالو کشته نه ده تاسو خو لږ هغه سره وګورئ هغه خو هم له خپل حالته بدلېږي و کشتې ته اوړي رنګ یې بدلېږي نو زموږ خلک یې کشته لولي دا هم شاته ډېر زوړ توری دی نو تاسو به څه چم کوئ ژبه که پخه ثابتوئ توري به نه ضایع کوئ ژبه که سنبالوئ زړی بیا یاستئ تر تاریخونه یې رسواستئ نو دا ښایسته ښایسته توري چې دي دا په ژبه کې محفوظ کول پکار دي تحفظ یې ضروري دی ځینې لغتونه داسې دي چې د هغو تمدني څېړنه هم سړی کولی سي او
لغوي څېړنه هم کولی شي. نو چې په دواړو اعتبار و معتبر خیږي بس نو د دې خبرې زیاته نور بیا د بحث گنجایش سرسته نه خبره دغه روانه ده او بل څوک بیا دا رنګه نه راځي چې ستا په مځکه به آبادېږي ستا مځکې به نیسي په زور تا به پسې اخلي ته خو به هم یو خوا ته ځې که به نه ځې که به تا ګرد ختموي ستا آثار څه سو ستا اډونه څه سو ستا د ژوند تمدن څه سوی ستا لوښي څه سول ستا سره وسپین څه سو دا رنګه نه ختمیږي دنیاګانې یو ځای نه یو ځای سرکونه را برسېره کېږي او کم قومونه چې ختم سوي دي په دنیا کې اوس نقش پیدا کېږي که نه پیدا کېږي نو ختم سوي هم نه دي په دې سیمه کې ټول کامونه او دا رنګه هم څوکه څوکه سره خور سوي دي چې ډېر ښایست یې د ځان کړی دي ډېر تهذیب یې د ځان کړی دي. اوس که چیرې په دې اړه باندې پوښتنه لرئ وایه کاست تړاو تړلو تړش تړاو دا خو لا جلا دی وینې د تړا ترا ګوترا یعنې د دوی په مذهبه له موږ سره خو ما در ټول موږ سره پر لواړو د غوا تړلو ګوا یعنې د دوی رنګ موږ هغه ګاپ نه یې غوا وایو که نه وایو څه فرق دی یعنې موږ اوس هم د غوایې والا ته ګوالڼ وایو که نه وایو نو دا لڼ توری خو زموږ دی نو دا له موږ سره څه دی ګوالڼان دي ګاو بند دی دا گاو غوا بند معنا ځای بندوي نو گاو بند دا په فارسي کې توری دی گاو بند معنا چې غوا چیرې بندوي تړي نو زموږ خلکو به په پښتنو کې ما په خپل کلي کې اورېدی زموږ یو سپین سرې زنانې به یو ځای غوا تړله ګابن مرصفا کوي ګابن دې به داسې ویلې اوس هغه ګابن چې ما وشنې هغه ګاوبند دی نو دا ګاوبند چې په فارسي کې موجود دی نو شاته بله ژبه ستا هغه دغه د آرینو په ژبه کې ګاو تو ګوترا توري سته نو ګوا ته ویل ګو نو دا خو د غوا دپاره استعمال سوی دی دا خو ښکاره ولاړ بله پوښتنه چش ځای چې خلکو اوسېږي غټ ځایونه بټګرام ځای سته که نه سته اوس هم اوس بنوي سه ستا چی ته وایي بز معنا کار کوي ګر معنا کوونکی بزګر کار کوونکی یعنی زموږ خلک یو بز وایي یو مزد وایي مزد خو پزه دی د چکۍ والا سړي ته چې وایي اوړه ماتوي غنم چې ماتوي بیا چې ته پیسې ورکوي دغه ته چې وایي مزد وایي زموږ خلک مزدوري چې ځینې وتلې ده نو ګر څه ته وایي بزګر بز معنا خواري محنت او ګر معنا کوونکی بزګر معنا خواري کوونکی محنت کوونکی نو دا هغه بیا چیشتي کشېوو وایي که نه وایي اوس نو موږ داسې هم وایو کښتګر مه دی یعنې په ګر کې موږ ډېر توري استعمالوو کښتګر وایي که نه وایي نو د ګر په لایقه باندې هم موږ ډېر توري جوړو او په دا کشېوخ توري کې ما ګسه بل توری لیدلی نه دی د کشېوخ په لایقه کې ما ته بل توری په مخه نه دی راغلی چې موږ بیا دغه رنګه وایو نو دا توری موجود دی تاسې لږ وشنئ دا ډېر زوړ توری دی دا ډېره معنا لري بله پوښتنه خو به نه وي څنګه دی کاله خو نو مغیره رنګ دی بدل سوی شکل چې ته کله جملې جوړوې نو کهول خو بیا نسې ویلی کاله ته دا ګرد کاله ته مو ویلي دي دا ګرد کهول ته مو ویلي وایي که نه وایي نو مغیره شکل د ګرامر له وجې بیا بدلیږي هغه پروا نه کوي آریایي سندرې د رګویدونو د سندرو له لارې موږ غږیږو چې د دوی په سندرو کې کم توري استعمال سوي دي د اوستا په سندرو کې د اوستا په کتاب کې چې کم توري استعمال سوي دي دوی وچیش ته ویلي دي هغه موږ شنو له سره دغه رنګه را روان نو دا هغه د دوی توري دي موږ یې پر لاړو صحیح دي زموږ نه دي د دوی توري دي د دوی په سرودونو کې راغلي دي موږ څه وشنو دلته له موږ سره هغه رنګه ریښې لري دا ښه پوښتنه ده دا یې سند دی بله پوښتنه چش ولیانه ویسا سین دی سین باور